بسم الله عليك يا لا لا أني ولا حلا يجري بني. أنا كبرت خو سانتا نيشتا كاره. لا لا. بعدها جندوا إيه دار ما يجي. ضروري دي جندوا ولا. آخر نيجي جاري. وهذا تشمير عشان تصوير على أو باسا. السلام عليكم سنجي روغ جور بي ملغرو. زنن راغلي ما أيوب بارك تدا بس لو أمباز بس المسجد ندي خو دير دي خو دي. دي شور شوك سرم نزدي ده. او دی زیت خلق راضی چکر د پرم راضی انجوای اخلی زچتا اوس کم دا ویډیو خیم دا وګوره شیر کې برابر وګوره دا زمون دا نصیب ګل 11 12 یوټیوب چینل چې کم حصہ دا دلته نن رسیدلې دا تاسو ته دا یادګار جن خي نو موږ سره اوسې او راضی دا وګوره یی کم دا موږ سره دا تاسو ټینکر یو دا موجوده کم سامان ګوري نو دا د پاکستان زور نغدي سامان دی یو یادگار چې دا حکومت دا سیډ مونږ لا دا یو پارک جوړ شوی دی هر سړی دی ترات لیشي او انجوای اغستې شي د سن پینسټ جگونو کې دا ټول جنگی دی دی دا هغه وخت نه هم پته نه لګي خو دا سن 71 72 خبره ده زګی دا یو بورډ باندې کلی شوی و دا نو دی پارک څومره ګرځي نو مزه به موږ کوي او ولدا چې څومره ګیر چاپیره ایریا کې دا موږ روان یو تاسو ګورئ دا ګیر چاپیر څومره تاویږم تاسو یو یو ټینکر هم خیم تر هغه پورې بزه تاسو سره ما تر کمی پورې موږ سره اوسې دا ډیر بهترین ځای دی راشی د اختر لږ سوګ هم نه راغلی اختر ل راشی اختر نه بعد راشی د غټ اختر نن چې کوم دا د ډیر زبردست ورځ د موږ خپل ملګرو سره هم راغلی نو انجوای واخلې ملګرو دا خو زرته بار بار وایم زرته دا وایم چې یار زموږ ملګری سمره دي تاسو ته دین نه نیولې د ټینکری هر ځای کې ولاړې دي دا مخامې شو دې ټیم کې د پارک انجوای نورم سیوا کیږي ولې چې هر سړی د بار څومره خلک د بار ناراضي نو دلته موږ سره هغه کوي ملاقات لره زیبا ان شاء الله ګوري با زموږ د چینل د یاد ساتي نصیب ګل 11 12 چینل ځان سره دی وخت کې ملګرو تیار ده نو دا هر څه چې تاسو د خیمدار په خواني جزونه او هلیکاپټر دي نو دا تیار ده دې ټایم کې سخکاری نه او موږ راغلی وو دا لګ لیټ راغلو نو دې ته وځم بخانه کوړم دلته په تصویران هم مو باسي Mamá.